السلام عليكم دوستانو نن مدر تا ډیر زبردست اپلیکیشن ول ډیر خوندور اپلیکیشن ده تاسو ډایرک په پلی سٹور کې ملويږي دا د نامه د بیل میکر ده د نامه د بیل میکر دا ډیر زبردست اپلیکیشن ده خاص کر بزنس مینانو دا ډیر زبردست ځکه چې تاسو بیل ډایرک جوړول شي چې بیل پکې جوړ کړئ او ډایرک مسنجر ته یا واتس اپ ته هم ستول شي نو ډیر زبردست اپلیکیشن دا تاسو ډایرک په پلی سٹور کې ملويږي پلی سٹور کې څنګه چې ولیکي بیل میکر په پیل نمبر باندې دا تاسو سره شي ډېر خصوصیات دي نو زه یې زه درته ښیم دی کنه نه څنګه حالت څنګه چې په دې من تاسو کلیک کړلو څنګه چې تاسو کلیک کړل تاسو به داسې انټرفیس کولای شئ څنګه د انټرفیس څه کولای شئ په تاسو په دې باندې کلیک کړئ څنګه تاسو په دې باندې کلیک کړلو دلته تاسو سره ایټم ټوټل کوانټیټی ریټ دا به دلته نه چې یو ایټم لیکي دلته نه پلس وایه تاسو سره دلته یو ایټم راغلو بیا پلس وایه بیا وایه دس ایټمونو راسئ دلته دې سره لیکل شي دس ایټمونه او چې کله ایټمونه کم وي نو دا کم بیل هم جوړ شي دا ماینس ماینس کا او دا ډېر زبردست اپلیکیشن دا ډېر زبردست اپلیکیشن مثلا زه د کې یو دیو شي نه مالیکم زه پکې دوی نه مالیکم مثلا زه بروفین پکې لګم بروفین ما ولیکل او زه کوانټیټی ته رالم کوانټیټی څنګه رالم ما پنځه کوانټیټی ولیکلې چې دا ما سره پنځه دي پسو ریټ پسو دا ریټ زه په لیکم ریټ به زه لیکم مثلا 100 روپۍ نو ما سره هلته ډایرک 500 راغلو اوس دویم ده دویم ایټم لیکم دویم ایټم څنګه دویم لیکم زه مثلا لیکم پینډال پینډال مده ولیکلو دلته لیکم پنج دلته دغه قیمت لیکم پینډال صرف 120 دلته ما سره دا 100 راغلو 600 روپۍ راغلی او ما سره ټوټل څومره راغلی 1100 راغلی خو دې کې زبردست خوند ده د اپلیکیشن کې چې دا تاسو شیر کولی شئ ډایرک واټس اپ ته جاته یا مسنجر ته هم شیر کولی شئ دا شیر بټن ده څنګه تاسو په شیر باندې کلیک کړئ شیر باندې دلته مسنجر ته هم ستولی شئ او دلته تاسو دلته مسنجر ته هم ستولی شئ او دلته تاسو واتس اپ ته هم ستولی شئ دا واتس اپ ته هم ستولی شئ نو ډېر زبردست اپلیکیشن ده نو که ویډیو مو خوښه شوه نو ویډیو به ضرور خپلو ملګرو سره شریک کړئ ډېره معلوماتي ویډیو او داسې معلوماتي ویډیو ګانو دپاره زما چینل در سره هم سبسکرایب کړئ نو که ویډیو مو خوښ شوه نو ویډیو به ضرور خپلو ملګرو سره شیر کوئ.